أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. په مځکه، په وچه مځکه او په تونده مځکه دریوبینه کښې چې فساد برپا دی او مشکلات، امتحانات، سازوګونې او قهر خداوندي چې څومره هم ښه باد کېږي بما کسبت ایدي الناس، دا خلک ته د خپلې لوسي د کړه وړه سازوګونې دي. نن د الله جل شانه غضبونه په قسم شکلونه کښې ښکاره کېږي. کله سره وي، کله سیلاب وي، کله زلزله وي، چې میډیا کسې روزمره په بنیاد باندې زلزله وي، لږ وي، په چا چې ډېره وي. دا ویس چې قیمه افغانستان په خطا باندې دو په سواوې بلکې په زراوې مرګونه شوي دي. نو لیکن سیلابونه درېمي چې په زراوې کورونه یې منهدم دي او په زراوې افراد دغې نظر شول. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. دا د انسانونو کیم سازوګونې دي او دا په مځکه او په وچه کیم فسادونه دي. دا ښکاره دي، کیم تکلیفات دي، کیم ښکاره دي. دا د انسانونو د خپلې لوسي کړې وړې نتیجې دي. باید چې انسانون بنینه او انسان نن د خپلې زندګۍ، د خپلې قبلې د درستګۍ، خپل ژوند، د خپل ژوند د اصلاح د پوره سوچ وکړو، فکر وکړو، غور وکړو. فی عبرة لأولی الالباب. تمام قصص د تاریخ واقعات د قومي د غرقولي په هغې کښې سازوګونې او په قسم رنګینه کښې سازوګونې سابقه اقوام تذکرې په قرآن مجید کښې په داخل کښې الله جل شانه زوی په زوی فرمایي فی عبرة لأولی الالباب، عبرة لأولی الابصار. دا ټول میشته واضح میسج دی چې چا په کوپړۍ کښې دماغ وي، دیا ته بوسه نه وي، دیا ته دماغ وي، د هغې خلک یې د پوره په دې غضبینه کښې یو لویه عبرت ته، یو درس ته، یو سبق ته میشته په چار دو چې توبه تایب شي. دا شیي نه ده، میشه امتحانات میشته نه دي. دغې شیي د غضبي مقصد امتحانات باندې حمل کول نه دي. په چار امتحانات تغی نیکوکار خالق مؤاخذه اما بنی بر امتحانات وی د بدکرداری گناهگار او مطلب مجرم خالق سازوگونه تکلیفات مشقت دا محمول نوی پا امتحانات، دا محمول وی بما کسبت ایدی الناس بنده. څومره د اسمون را دیر تبادل دی، څومره الله جل شانه میشته په غوسه دی او څومره د رب د قهر مناظر میش په خپله سترګې ویني. الله جل شانه دا میشته د دغې حالات د احساس تو فکر وکړو، دغې د صحیح سمج، دغې د صحیح خوف د الله زړونه ته اروچوي. او ورنه دغسې سابقه اقوام او داسې وي چې بلکل وی قهر څو پوره په سار وي لوړ نه ورته را پوره یې توبې نه استلی او خدای پاک ټولې د دې مطالبې ور پیرا کړې، بیا یې نافرمانۍ کولې، بیا یې شرارتونه کول چې خدای وریځ پرې ووستله. د خدای د قهر هغه قراین نښانې ورته ښکاره شوې، بیخي و په پکړ کښې رتلل، نو دی د توبه طیب کېدل. نشته په چار دو چې د خدای پاک کیم بارونونه کېږي، کیم سیلابونه دي، تیږه سیلابونه وهیږي او کیم ځمکې جټکې خوري، په زراوې په سواوې کورونه کنډرات کېږي او مخلوق خداوندي مړ کېږي. ډېر انتهایي رب ته د توجه کېدلی مقام دی. الحمد رب ته متوجه